السلام علیکم ملګرو د عمران خان اور پی ٹی آئی د پاره ډیر غټ خبرونه راغلی دي ډیر د خوشالۍ خبرونه راغلی ټول نه پیله خوشی رفضل مرور چې کوم دی کوټ لکپت جیل نه رها شوی دی رهایي نه پس هغه څه اهم خبرې کړي دي چې په هغې باندې هم ډسکشن کوو بل د عمران خان اور د اسد عمر باندې یو دهشتګردۍ مقدمه وه چې هغې کې دواړه با عزت بری شوي دي په هغې باندې هم ډیټیل سره خبره کوو بل د پی ٹی آئی چې کوم بیټ نشان و په هغې باندې الیکشن کمیشن خپله فیصله محفوظ کړې ده خو سناو کړې نه ده نو دا به کله سناو په هغې باندې هم یو ډیټیل ډسکشن دی بل دې نه علاوه شیر افضل مروت خو الرېډي تاسو سره ما ډسکس کړو چې شیر افضل مروت رها شوی دی رهایي نه پس یو اهم پیغام هم جاری کړی دی په هغې باندې هم ډیټیل سره خبره کوو نو ویډیو خپله هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریکوئ پرون چې کوم د پی ٹی آئی آنلاین جلسه وه هغه ډېره کامیابۍ سره مطلب تاسو له الرېډي ما یو ویډیو ډسکس کړې وه په هغې کې تاسو له ما ویلي هم چې هغه څومره زیاتو خلکو په لکونو تعداد کې خلکو په فیسبوک باندې په یوټیوب باندې مختلف سوشل میډیا پلیټفارم باندې کتلې وه جی نو هغه جلسه چې د هغې کامیابي چې کله د عمران خان مخالفینو لیدلې ده نو هغې خپل سر نیولی دی دا جلسه د موږ د تاریخ لومړۍ غټه آنلاین جلسه شوې ده دې جلسې نه چې کله عمران خان خبر شو نو ډېر زیات خوشحاله شوی دی او جیل نه یو ډېر اهم پیغام هم جاری کړی دی عمران خان ویلي چې را روان الیکشن دپاره مکمل تیاری کړی او هرې حلقې دپاره یو په ځای دوه دوه کسان درې درې کسان داخله وکړي جی د هرې حلقې نه مطلب که یو کس ته وایي مسله جوړیږي چې بل کس بیک اپ کې مونږ سره وي او د موږ ټولو حلقو نه به دا پرې مونږه الیکشن ته خپل کسانو درو الیکشن ته خپل امیدواران د ملک هرې حلقې نه درو جی اوس عمران خان په عمران خان باندې خبرو کچھ د عمران خان کم د دهشتګردۍ کیس کې مقدمه چې کوم واغ عمران خان ګټلې ده په هغې باندې به لږ ډیټیل ډسکشن وکړو کله چې عمران خان په 25 مئی 2022 باندې پېښور را روان شو تاسو له معلومه ده هغه سره یو خپله قافله وه چې هغه قافلې دوران کې هلته جلا وغیره وغیره مطلب په عمران خان باندې دهشتګردۍ مقدمې هم درج شوې وې نو اوس په هغه مقدمو کې عمران خان ته په یو مقدمه کې مطلب خوشحالي ده راغلې ده چې هغه با عزت بری شوی دی ورسره اسد عمر هم په هغه مقدمه کې نامزد و چې دا دواړه کسان په هغه مقدمه کې با عزت بری شوي دي اوس چې نورې هم څومره په عمران خان باندې دهشتګردۍ مقدمې دي نو هغې لپاره هم دا مقدمه ګټل د عمران خان دپاره ځکه ضروري چې عمران خان ته به یو کلو میلو شي د عمران خان وکیلانو ته به یو خبره میلو شي چې دغه رنګ په موږ مخکې هم د دهشتګردۍ مقدمې وي هغې کې موږ با عزت بری شوي او دا ټولې مقدمې چې کوم دي نو هغې کې هم عمران خان ته ریلیف میلاویدای شي جی بل د بیټ په نشان الیکشن کمیشن خپل فیصله محفوظ کړی ده تاسو له معلومه ده بیټ نشان باندې اکثر د څومره هم د عمران خان مخالفینو ای په درخواستونه جمع کړو چې په هغې باندې د عمران خان چې کوم الیکشن کمیشن دی په خپل فیصله محفوظ کړی ده خو فیصله لا اورول نه ده فیصله لا سلو کړی نه ده ځکه پېښور های کورټ ویلي چې ترسو پېښور های کورټ خپل فیصله دی حواله سره نوی سناو کړی نو الیکشن کمیشن به تر هغې خپل فیصله نه سناوي اوس که پېښور های کورټ په پیله فیصله کوي نو هغې نه پس به د الیکشن کمیشن فیصله سناویږي اوس که الیکشن کمیشن هر قسم فیصله کړي چې څه فیصله هم کړي نو هغه تر هغې نشي سناولی ترسو چې پېښور های کورټ په دغه کیس کې فیصله نوی کړي جی مطلب پېښور های کورټ الیکشن کمیشن د خپلې فیصلې سناولو نه منې کړی دی جی بل الیکشن کمیشن د اوټونو عدد و شمار هم جاری کړی دی چې کې د پاکستان کې ټوټل د اوټونو تعداد چې کم دی اوټرانو تعداد چې کم دی 12 کروڑ دی جی په دې کې مرد 6 کروڑ 52 لاکھ دی او خواتین پکې 5 کروڑ 93 لاکھ دی 2 کروڑ 30 لاکھ پکې نوي ځوانان چې کم دی دا غي اوټونه جوړ شوی دی مطلب د نوي ځوانان اوټونه پکې هم تقریبا 2 کروڑ پورې جوړ شوی دی جی بل شرف در مروت د کوټ لک پت جیل نه رها شوی دی رهایی نه پس هغه مطلب څه ټایم چې رها کېدو رهایی نه مخکې ډېر ګڼ تعداد کې وکیلان ډېر ګڼ تعداد کې د پی ټی آی چې کوم سپورټرانو هلته کوټ لک پت جیل ته تللي وو شرف زرمات رهایی نه پس ویلي دي چې 4-5 ورځې جیل مې تېر کړو 4-5 ورځې مې پکیت کې تېرې کې خو مالا په هیڅ مطلب څه خفګان پې نشته دی او د عمران خان دپاره د پی ټی آی دپاره زه داسې 100 قربانیانو له تیار یم او یو صحافی دا سوال هم وکړو چې 9 مئی واقعیت نه مخکې خو ته چا پېژندې هم نه نو په دې ولا شرف زر مروت ویلی دي چې زما پل دغه سره کار نشته چې لکه زه فیمس شوم یا زه وایرل شوم نو په دې زه خوشحال نیم چې کله وای هم عمران خان د جیل نه رها شي نو زه به خپل اټومیټیکلی چې مال پته ولګي چې مال د پی ټی آی ضرورت نشته زه به د پی ټی آی نه استعفا واخلم زه به صادرو سنګم زمبا عمران خان په جیل کې دی او دغه د پاره زرا وتلم دغه د پاره هرې قربانۍ ته تیارم جی په دې ویډیو کې دا اپډیټ شو د ویډیو کتلو زیاته مرنه جی والسلام